الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قدر منو دا الله سبحانه وتعالى دا رحمت أغا أسباب ذكر كيدو شاء الله سبحانه وتعالى أرحم الراحمين ذات دا أغا واسع الرحمة دا نو داغو دا رحمتونو نيو رحمت دا چه أسباب دا رحمتي پيدا كري دي نو اسباب د رحمت ذکر کیدل و اسباب د رحمت کی بل سبب هغه دا ده چې په تکلیفونو مصیبتونو غریبۍ او هر ناخوښه حالت باندې صبر کول تکلیف در باندې راغی مصیبت در باندې راغی غریبۍ در باندې راغی هر داسې حالت په تا باندې راغی چې ته یې نه خوښوې نه یې غواړې او تا بیا په هغه باندې صبر وکو یا الله سبحانه وتعالى له طرفه په تا باندې راغی او تا په هغه باندې صبر وکو نو په دې باندې الله سبحانه وتعالى ډیر خوشحالیږي. قدرمنو د ژوند سره مصائب تړلي دي، نو په دغه مصائبو کې د بندګانو نه د الله تعالی دغه صبر ډیر خوښیږي. په دې طریقه باندې چې د الله د منهیاتو نه ځان ساتل او د هغه په اوامرو باندې عمل وکړي، په غریبۍ، په فقر، فاقه، په سفر، په مرض، د دښمن نه په ویره باندې صبر وکړی شي. صبر ډیر لوی او عجیب عبادت ته قدر منو، خو دې ته اکثر وخت زموږ فکر نه وي. قدر منو، حدیث کې راغلی دي څوک چې دا عقیده ساتي چې انا لله و انا الیه راجعون وایي، نو الله سبحانه وتعالی فرمایي دا خبرې زما ډېرې خوښېږي، د داسې خلکو لپاره صلوات من ربهم ورحمه. دلته کې د صلوات نه قدرمنو الثناء والمغفرت ده، او بل د صلوات نه معنا ده رحمت. دا لا څه کې قدرمنو، حدیث کې راغلي دي امیر المؤمنین خلیفه راشد عمر بن الخطاب رضی الله عنه فرمایلي دي نعم العدلانی و نعم العلاوه. دا خود و ډیر خو او مزیدار انډی او پیټی دی، یو صلوات او بل رحمت. او د دې لپاره چې کوم څه علاوه او اضافه ورکول کیږي نو هغه هم مزیدار دی. قدرمنو، صبر د الله سبحانه و تعالی ډیر خوښ ده. الله سبحانه و تعالی د ایوب علی السلام متعلق فرمایي و وهبنا له اهله ومثلهم معهم رحمتا منا. په ایوب علیه السلام باندې چې دا رحمت وکړی شو دا د هغه د صبر په وجه باندې، انا وجدناه صابرا نعم العبد. الله وایي هغه ډیر ښه بنده وزما، هغه ما صابر مندکو. نو دا صبر چې دا د الله سبحانه وتعالی د رحمت هغه خصوصي سبب ده. د الله سبحانه وتعالی د رحمت یو بل سبب هغه د الله د عذابونو نه ویریدل او ډارېدل. چې یو بنده د الله د عذابونو نه یریږي، د دې نه خوف او ویره لري، نو الله سبحانه وتعالی په داسې زړه باندې څه کوي؟ رحمت کوي. دا ډېر مهم صفت ته قدر منو چې د انسان په زړه کې خوف راشي د الله، نو په دې سره د ده زړه نرمیږي. قدر منو، انسان د الله سبحانه وتعالی محبوب جوړیږي په دې باندې. په دې سره قدر منو دا بنده د الله د رحم هغه مستحق جوړیږي. کافران خو هسې هم د الله د عذاب نه یریږي، نو مؤمن ته پکار دی چې د الله سبحانه وتعالی د عذاب نه د هغه د عقاب نه هغه ویریږي چې الله هسې نه دا ستا عذابونه په ما باندې چېرته رانازل نه شي، چېرته زه د دې عذابونو مستحق جوړ نه شمه. مؤمن ته پکار دی چې همیشه د الله نه یریږي. قدرمنو، د الله سبحانه وتعالی نه ویره دا د ایمان د لوازماتو نه ده، دا د ایمان مهمه برخه ده. قرآن کې راغلی دی، الله سبحانه وتعالی فرمایي سورة آل عمران 15 آیت کې وخافونی ان کنتم مؤمنین، د مانه ویریږي که ایمان درکی. یعنی دا
ایمان دا خوف شده دا دی ایمان برخه ده دا الله سبحانه و تعالی نستو کی نیریگی او کی ایمان نشتا انسان چی بیا سمره الله سبحانه و تعالی تا نزدیکی کی سمره چی دو مرتبی و چتی کی نو عمره خوف و اویره سوا کی گی حدیث کی راغلی دی رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دی والله انی لأخشاکم للہ قسم پا اللہ زتر تاسو طولو دا اللہ نا دیر یریگما دا روایت بخاری کی راغلی دا والله انی لأخشاکم للہ قسم پا اللہ زتر فتاسو کی دا طولو نا زیاد دا اللہ نا یریگم محمد رسول اللہ چی سمر وچتا مرتبہ لری د الله په مخلوق کې بل چا دومره اوچته مرتبه نشته خو هغه وایي زه د الله نه تاسو نه ټول نه زیات یریږم څومره چې ستا مقام اوچته دل څومره چې الله ته نږدې کېدی نو عمر به د الله نه ویره زیاتیږي یو بل روایت کې راغلی دی فوالله انی لاعلمهم بالله قسم په الله زه په دوی کې به دې خلکو کې په الله باندې ډیر زیات عالم یم و اشدهم له خشیه اوزو پدوی کی دا اللہ نا دیر جات یریگم ہم دا نور و پیغمبرانو متعلق راجی حق اشخاص چی دا اللہ رسالت دا اللہ پیغام خلقو ترا رسی و یخشونه او دا اللہ نا یریگی ولا یخشون احدا الا اللہ دا اللہ نا سوا دا بلچانا نا یریگی نو دا دی پیغمبرانو سپت الذین یبلغون رسالات اللہ و یخشونه او دا خوف دا الله نه دا د ملائکه صفات هم دا سوره النحل 50 نمبر آیات کې راځي یخافون ربهم من فوقهم دا خپل هغه رب نه یریږي چې د دوی د پاسه ده دا دینه اوچت ده دا هغه نه ملائکه یریږي د علماو متعلق راځي انما یخشى الله من عباده العلماء بشکه دا الله نه چې یریږي نو دا علما یریږي د متقیانو په صفت کې راځي قدرمنو والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة زړونه رپیږي زړونه په یره کې الغرض قدرمنو دا خوف و خشیت دا د ډیرو نیکانو خلکو څومره الله ته مقربین دي دغه صفت دا او خوف و خشیت چې دا قدرمنو هغه د الله سبحانه وتعالی د رحمت صفت دا بصرت ياسين كرازي قدر منه وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون كل شيء دي كافر وتوويل شيء شيء ده مخكني أو رستني عذابنا ويريغي يعني الدنيوي وخروي عذابنا ويريغي ده دي ده پارا چه بتاسو باندي رحم وقلي شيء وإذا قيل لهم اتقوا وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون کله چې د کافرو ته وویل شي چې د مخکینی او رستنی عذاب نه ویریږي د دې لپاره چې په تاسو باندې رحمت وکړي شي نو دینه معلومه شو چې د الله نه یریدل د الله خوف دا د الله د رحمت سبب ده لعل نسبت چې الله سبحانه وتعالى ته وشي لعلكم ترحمون نو د دې ایجاب یعنی خامخوالی معنوي مطلب هغه کار الله پاک ضرور کوي بیا هغه کار ضرور کیږي نو د الله سبحانه وتعالى عذابونه را یادول او د دینه هر وخت یریدل د دینه خوف کول دا قدرمنو د الله سبحانه وتعالى د رحمت سبب ده بل قدرمنو د الله سبحانه وتعالى د رحمت بهترین سبب د ټولو نه غوره سبب هغه دعاګانې کول دي دعا چې د قدرمنو دا د الله سبحانه وتعالى د رحمت له ناشنا مهمو او عجیبه اسبابونه ده خصوصا هغه دعاګانې چې کوم الله تعالی موږ ته دغې د کولو یا د ویلو امر یې کړی ده دا شان هغه د انسان د خولې نه چې راووځي نو الله تعالی باندې ډېرې ښې لګېږي قرآن کریم کې راغلی دي وقل رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين سوره المؤمنون كراجي دا وای ربي غفر وارحم وانت خير الراحمين دا دعا وای اي رب ازما ما تزما گناهونه وبکا او فما رحمت وکا زکه تر هر چا زیات او غره مې ربانه
وانت خير الراحمين تتا ارچا زیات مهربانی او تا ارچا غورا مهربانته نو دا دعا ویل پکار دی د دې دعا د پاره بیا څه د خاص وخت نه معلوم سجده کې ویلې شي قدرمنو تاجود کې ویلې شي امدا چې عام دعاګانو کې ویلې شي عام وختونو کې دا دعا ویلې شي رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين الله تعالی د دې دا ویلو امر کړی د محتاج ته قدرمنو دا الله سبحانه وتعالى دا رحمته هغه دا ده چې الله سبحانه وتعالى ارحم الراحمين ذات ده ډیر مهربانه او ډیر اوچت ذات ده د مخلوق رحمت انتها لري د مخلوق رحمت انتها لري خو الله سبحانه وتعالى الرحمن ده هغه بحد مهربانه ده نو په دې وجه باندې دا دعا کول پکار دي چې د الله د رحمت دعاګانې ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من امرنا رشدا سورة كهف کې راغلي دي د الله سبحانه وتعالى رحمت غوښتل پکار دي نو هغه الله پاک بیا تاته رحمت درکوي دا دعاګانې الله پاک په دې قرآن کې نازل کړي دي د پاره دي چې موږ بندګانې زده کړو او ووایو او الله پاک ته وسیله کړو ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة دا بل دعا دا إنك أنت الوهاب أو دا دعا ويل بكار دي قدر منه اللهم اغفر لي وارحمني وعافيني وارزقني دا دعا هم أحاديث كراغل دا قدر منو د الله سبحانه وتعالى د رحمت بل بهترین سبب هغه د هر څه په مقابل او بدل کې الله سبحانه وتعالى غوړه کول په یو اثر کې راځي الله سبحانه وتعالى موسی علیه السلام ته ویلی وو موسی علیه السلام الله تعالی ته ویلی وو یا الله ما ته وصیت وکړه یا ربي اوصني اے الله ما ته وصیت وکړه ما ته یو داسې حکم وکړه چې هغه زب وغمني عمل وكم قال أوسيك ألا تعدل بي شيئا أبدا أزو تاتا دا وسيط كوما چي دا ماسرا هيت شيء ما برابرا وا لا تعدل بي شيئا مطلب دا دا كلا چي دا دوش يانو تعرض راش دا دنیا دا خواهشاتو أو زما دا رضا كولو دا خپل منك سر اندش د یو بل سره مقابله راشي یو طرف ته د الله رضا ده بل طرف ته د دنیا هغه فایده منفعت ده نو مگر دې کې به ته ضرور ما غوره کې د دنیا په دې خواهش باندې د دنیا خواهش به نه برابره یې الا اخترتنی علیه مگر ته به ما غوره کوي په هغه باندې فإني لا ارحم ولا ازکی من لم یکن کذلک زه رحمت نه کوم او زنه پاکوم مگر هغه څوک چې دغه شان صفت نه لري یعنی د الله سبحانه و تعالی سره به د هغه په مقابل کې د هغه په بدل کې به هیڅ نه غوړه کې د یو بل چیز او د الله سبحانه و تعالی د رضا هغه مقابله سره راشي ته به د الله رضا غوړه کې د الله طرف به اخلي نو د هر څه په مقابل او بدل کې الله سبحانه و تعالی غوړه کول دا دا الله سبحانه وتعالى دا رحمت سبب دا او دا دا موسى الاسلام دا اثر امام احمد رحمه الله په خپل کتاب الزهد کې راوړی دا مثلا دی رمضان روژه دا یو طرف ته دی تګی یو طرف ته ستړی خو بل طرف ته روژه دا دی الله رضا ده دی الله امر ده نو ته به دی الله سبحانه وتعالى دا امر منی تند به بزام من تیرې ستړیا به بزام من تیرې او تکلیف به بزام من تیرې خدا روجه بنیسی یو وخت مثال په تر قدر منو دی الله سبحانه و تعالی د بندگی وخت ده خو بل طرف ته ستاد دنیا یو کار ده دی لوبو یو ټیم دی دا لچا سره مثال تر سره اسی ناس دی پاسه دی گپ شپ ټیم دی دا خو ال ته بل طرف ته دی الله سبحانه و تعالی دی عبادت ټیم ده نو ته د خپل گپ شپ خپل دنیا لوبي د دنیا کارونه هغه شاته کې هغه اخوا کې او د الله سبحانه و تعالی دا امر ومني نو دا تاسو الله غوړه کو
او دا بل شي دی رستم دا خبره شو مثلا ستا نفس سیاحت او چکر راحت غواړي تر اول کی دا الله سبحانه و تعالی عبادت دا ټیم ورکی زکه دی وخت دی الله سبحانه و تعالی دا عبادت وی نو دا الله غره کول دی په نفسي خواهشاتو باندې کله کله به انسان خپل راحت خپل آرام خپل چکر خپل صحت دا د الله سبحانه و تعالی دا امر د وجنه هاروست کوي یو کار کې مثال تر سره تاسو حتا چې دا کار وکي خو بل طرف ته به الله سبحانه و تعالی امر وي نو ته به الله سبحانه و تعالی هغه امر عملي کوي هسې قدر منو په اسلام کې هم چکر شته چکر وهلی شي د صحت خیال ساتلی شي خو کله چې د الله د امر سره تعارض راغی مقابله یې راله نو ته به بیا د الله سبحانه و تعالی امر هغه غوره کې او اخلی به یې مطلب دا خپل خواهشات به د الله د امر دپاره قرباني کوي په دې باندې الله سبحانه و تعالی خپل محبین او غیر محبین اشخاص هغه معلوموي دا یوه تله یو معیار جوړ کړی ده چې عام انسان معمولی تکلیف هم هغه نشي برداشتولی معمولی سان سردرد پر باندې راغی یا کار پرېږدي یاره نن درس نه کوو ولې په سر مې درد ده نن مدرسې ته نه ځم ولې نن مې په سر درد ده حال دا ده چې دا دومره درد هم نه وي فقط په یو پیاله چای څښلو باندې هغه لرې کېږي نو لږ شان بمال نواپل پرېږدي کله یې په ناسته کوي ورته د ودرېږي هم نه لږ ستړی شي د سهار او ماښام اسکار پرېږدي تعجد هم نه کوي وایي یاره ستړی یم خوب راځي نو حال دا ده چې الله سبحانه وتعالی داسې اشخاص خوښوي چې هغوی یو خوب ته ښه ضرورت وي راحت ته یې ښه ضرورت وي او بل آرام ته یې ښه ضرورت وي خو لیکن دی دا خپل آرام خپل راحت خپل خوب د الله سبحانه وتعالی په خاطر قرباني کوي خپل الله ته ودرېږي عبادت شروع کوي حدیث کې راغلی دی عن ابي ذر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ثلاثة يحبهم الله الله سبحانه وتعالى د درې اشخاص سره مینه کوي نو په هغه کې په هغه درې اشخاصو کې وقوم ساروا ليلتهم څه خلک دي سفر باندې روان دي نو مزل کوي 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 حتى اذا كان النوم احب اليهم کله چې خستړي شو خوب اوس دوی ته ډېر محبوب شو نو نزلوا فوضعوا رؤوسهما خلق كوش دخلوا سوارلونا سرونا كيدي فقام احدهم نو يوتن بك باسي يتملقني هاغما تتملقي ويتلو اياتي او زما اياتنا الولي نو داش شخص را الله سبحانه وتعالى دير خوكي داش حالت الله سبحانه وتعالى دير خوكي چي يو انسان خپل خواهشات قربان كي او دی الله سبحانه و تعالی طرف واخلی یا الله در رضا د پاره زاری شروع کی زما د قران کریم آیاتونه تلاوت دی دا کسر ولی الله سبحانه و تعالی مینه کوي زکه د خپل خواهش د الله لپاره قربان کو د متقیانو او صحیح مؤمنانو صفات دا ده الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما اصابهم القرح د زخمونو دردونو او تکلیف سره سره د الله سبحانه و تعالی او ده هغه رسول خبرې ته لبیک وای دا د متخیانو صفت ته صحابه کرامو داسې کار وکړو زخم ورته رسېدلی و سورت آل عمران یو سل دوه یاد کې دا راځي الذین استجابوا لله والرسول دوی د الله او د هغه رسول استجابت وکړو خبره یې ومنله من بعد ما اصابهم القرح پس د دې نه چې هغوی ته زخم درد او تکلیف رسېدلی و خو بیا هم د الله سبحانه وتعالی امر ته او د رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمان ته لبیک وویل خپل خواهشات خپل راحت خپل صحت هغه ته ونه کتل بلکې الله سبحانه وتعالى امر ته وکتل.